سلامونه نیکی هلی احترامات ملګرو عبد الرحمن او امید نن چې ټول وی خشاش بشاش شه دا مونږ رهلیو مزیګرای دي تاسو هم کتلی شه څه خوندور شان پټی دي او دا مخته تاسو کومه ټینکی کتلی شه دا ډیگری کالج دی او سارا سایډ کې دا خسته شان پټی دي او مخکې به هم سو مونږ شه جی جنا دا بل ویوز دی دا د دې مختلف ځینې خلک راځي او کرکټ کې څوک د فوټبال کې څوک اندشي انجویمنت پر اسی او ډیر خسته خوندور شان ویوز راځي تاسو هم کتلی شه چې دا بای پاس دی هغه سره سایډ کې پټی دی شاه جی جنا مخکې به هم سو نور علاقې به تاسو ته هم ښایو مونږ سره جی دا علی آباد دا تاسو وکتلو چې ډېر خوندوره شان علاقه او دا تاسو هم کتلی شئ چې دیزې کې ډېر ښایسته شنه پټی دی او بهات دی او مخکې بای پاس راځي او مخکې به هم ځو مونږ سره جی دا راورسېدو بای پاس ته دا تاسو کتلی شئ چې هنګوی بای پاس دی او ګاډي را خوشي دي او مخکې به هم سو مونږ سره جناب دا د سیدانو باندې روډ دا تاسو کتلی شئ چې د دې نه سیدانو باندې روډ سٹارټ کیږي او مخته ځي جناب علی دا د هنګو قصبخانه او دا بای پاس دی او بای پاس سره سره تاو شي دا مختلف د ځینه ټوله سپلی کیږي د ټول هنګو بازار ته او دا کومه دی قصبخانه مونږ د ور درلولې شاه جی جنا دا پرندی لاړې ډېر خوندور شان او دا هنګو کې دا چرچې کله کله ملېږي او دا روانې دي او په مخ 15-20 جناب راورسېدو دا عیدګاه پټي دا تاسو کتلی شئ چې دا شمتالی دي او خلکو کرلې دي او دا ونډو کې هم استعمالیږي او دا ځناور هم خوري او زی شي ګډان شو اوري شو او دا کوم څه کوم ورغومي شو دو د پرې کرلې دي او ډېر خوري محنت هم کړی دی او باقي به مخته هم سو مونږ سره اوسه شاه جناب علی او دا عیدګاه سره نزګیر سکوم پټی دی او دا تاسو هم کتلی شئ چې ډېره ښایسته شان خوندور شان پټی دی او مخکې به هم سو دینه مخکې سکوم دی عیدګاه روډ سٹارټ کیږي او دا هنګو مرکزی عیدګاه سکوم دی همدا دی او مخکې به تاسو عیدګاه هم ښایو شاه جناب علی دا عیدګاه تر ورسېو چې ډېره خوندور شان نظاره دی او ډېر ښایسته سپین شنه سره ګلونه دي او ښه ښایسته ځلیږي او دا جناب علی تشې ګلونه دي تاسو ته به هم ښایو تاسو به وایئ آیا دا تشې ګلونه دي دومره ډېر او ډېر ښایسته خوندور شان او دا تاسو وګورئ چې دا تشې ګلونه دي ششم دي ششم او دا څوکوم دي کنه شرشم نه دي خدای نه وړ شي تیربي جی جناب دا دي تیرب ګلنا او تاسو هم کتلی شئ چې ډېر ښایسته خوندور شان زلیږي او دا ګلنا څوکوم دي دینه پس چې کوم دي دینه تهمن جوړیږي او دا تهمن سکوم دی دوباره او دا بیا نل کیږي او دا ګلن سکوم دی سٹارټینګ کې نه دا اخیری شیبو کې لکه تیر به موسم سے پتیریدو شي هغه نه بعد دا ګلنو کې بیا غنه بعد تهمنو کې ستهمنو کې هغه مالی سکوم دی بیا نل کوي او مخکې به هم سو جناب علی اخر کار عیدګاه اور سیدا داس کتلې شي چې دا عیدګاه نزګیره دی دا عیدګاه بډونه دی او مخکې به عیدګاه ته هم زو مونږ سره شاه جناب دا عیدګاه ایریا څخه سٹارټ کی دوغله دی مخکې به جناب علی دا د هنګو عیدګاه داس تاسو کتلې شي چې باب شهدا دا هنګو عیدګاه دی او دا گیټونه فل حل بند کړی دی او مخکې دا لار دی او دی طرف نه هم یو لار تللی دی وته او عیدګاه نه سکومي اوبه راځي هغه دغه دی او د عیدګاه نه سکومه چینا دی هغه اوبه راځي او مخکې د پټي سکوم دی او دو کې شمیلي جناب دا لار سکوم دی عیدګاه د بیک سایډ لار دی او د دې چې بای پاس نه کومه لار غلي عیدګاه ته د دې کې پټیو باندې تاسو هم راتلی شئ او عیدګاه مخکې روډ سکوم دی بازار طرف نه هم راغلی دی هغه به هم تاسو ته ښایو مونږ سره شاه جی جناب دا د چینا عیدګاه والا چې دې ته کومه لار غلي و دا چینا دی تاسو هم کتلی شئ چې دا یوه چینا دی او ډېر نه خوندور شان اوبه راځي او دا ورسره سره بله چینا دی چې دلته کې خلک لامبې هم جناب علی دا هنګو عیدګاه ته رنوتو او دا عیدګاه دی هنګو دا تاسو کتلی شئ چې ډېره خوندور شان علاقه دی او د ونې هم په کې شنې شوي دي جناب دا عیدګاه کې یوه بله چینا دی چې دا جری اوبه 24 ګنټې دل دینه فریش تازه اوبه ملویږي او خلکو سره درزونه هم کوي او دا زکوم دی عیدګاه کې ډیره وختینی ونه دی خدای بار سه 100 کالونه وي تقریبا ډیره هټه مټی دی او دا نور فرنٹ ایریا دی شاه جنا دا هنګو عیدګاه دی چې ګرځي پکې یو بل شان مزه کوي او ډیره خوندور شان
ادګه دی او دا تاسو کتلی شئ چې ونې ورکې هم نل شوي دي او ته کشنی دي او ډېر ښایسته خوندور شان ونې دي او ډېر ښایسته ټنډه هوا چلیږي او مازدیګری دی او ډېر ښایسته خوندور شان او یو قسم ونې ورکې دا ډېرې زیاتې لګېدي دي چې دا تاسو کتلی شئ چوک ته سارو وي چوک ته څه ونې وي او دا ونې ډېر وختینی دي ورکې او دا ونې شوې او نور بوټي هم نل کلي تاسو هم کتلی شئ ډېر ښایسته خوندور شان ګلونه هم دي د عیدګاه کې او دا مخته نور ایریا دي او دا صفونه دي او ټایلونه هم لګولي دي او کم از کم ټایلونه دلته کمل عیدګاه کې په کار دي خو فنډ نشتوالي وجې نه صف کوم عیدګاه څه کوم دي ټایلونه دي نه سټارټ دي دا کتلی شئ دا ټایلونه لګې دي او د دې خوندور شان او د دې پورې ټایلونه دي او باقي مخته ایریا څخه دي په چوکو باندې پهلی دي او دا به وخت تر وخت سره هم په هي ټایلونه ولګي او ټول عیدګاه کې او منظوري کېدای شي شي دین آباد یا دی راتلونکي عید ته کېدای شي نور فنډ هم ملاو شي د عوام طرف نه او دا مخته ایریا هم په ها کې کېدای شي دی باندې یو پاس سلیپ چھت څکم دي فایبر سلیپ اور باندې هم ولګي کلا کلا باران شي اڅ شي یا مونځ به څک مشکلات نه پیدا کېدو لپاره دیو جنا سلیپ هم په کار دی پاسې ادګه د سکه شولګي آی دی باندې باد شوه دی خدای شي شی وی مخکې بیان هم شو د کوم ادګه مشر سکوم دی ها بیان کړو چې آی دی باندې سلیپ منظور شي دا به هاي او مخ ته ریه سکوم دی دا ټول فرنٹ دی او باقی منځ یا جناب علی بزدا ادغان روتو مخمه دی تیره هم دی او مخته بزو بازار روډ کی بزو بازار تا او بازار هم تاسه های او باقی مونږ سره یا جناب علی دا دی هنګو مین بازار روډ سډیر ګرم ګرمې دی دا تاسه هم کتل شي سډیر اندور شان او دا ګاډی دی او ګاډی دی شپه دی ته کتره تیره دی او نن خو لیټونه هم بند کړی دی جناب علی دا راورسیدو سانګېټ ته د خپل لګې ته زابې درما داسې ځل وړاندې تر بلې ویډیو پرې د لوی الله پامان.